سباند شپک سوا ورازی کیگه چه افغانی نجونی شپکم طولگوی پور تا خوانزویو تن ندیتللی. حتی ترده چه پخوانهیو سیاسونو دی نجونو دزدک رو دی بندیز دی دوام پر اندیخ نخودلی او ویلی دی چه خپلولونو تا دوی مخ نلری. کسام اسلامی امارت دغا پریک را لند محال یاده کردی خود شپک سوا ورازو پا تیری دو سر لا هم پدیارا هیس رک نلگیگه. شپک سبا ورز زایی که دل واقعا پا سمانه دی. ولی دی نریوال و دی داخلی سیاسون و دی غختون و سره سره تردی دم دینجون و دزدک رو پرده دی اسلامی امارت پر پریک را که بدلون ندهی را غلی. کم خواتزو او دی دغ بندیز دوام سوم را دینجون و پر زدک رو او دینجون و پر اتلون که بنده منفی اغیز دلوده شی. سلامونه وقت ما پا خیر. د مهراق په نننۍ خپرونه کې د افغان نجونو پر زده کړو باندې بحث کوو. د ښوونې او روزنې او د میرمنو د حقونو فعاله میرمن یاسمین امین له استرالیا نه د سکایپ پر کرښه نن زما د بحث میلمنه ده. امین صاحب ستړی مشي، بحث ته په خیر راغلئ. ډېره مننه ستاسو دعوت څخه او خپل احترامات ستاسو محترم کارکوونکو ته. محترم افغانان چې په افغانستان او هر ملکونو کې اوسېږي هغه ته خاص احترامات وړاندې کوم. په دې کې چې هغه میرمنې اوس بیچارهګان چې افغانستان کې سبقونه مالو ته هغې ته خاص سلامونه وړاندې کړو. علیکم سلام، کور موادان، تاسو د ژوندۍ اوسئ او مننه چې زما بلنه هم ومنله. بل بله همدې ځینه وکړو. میرمن امین، څه باندې شپږ سوه ورځې تېرېږي، تاسو د ښوونې او روزنې په برخه کې مصروف پاتې شوي یاستئ، تجربه لرئ. دغه شپږ سوه ورځې ضایع کېدل واقعا په څه معنا دي؟ موږ څه له لاسه ورکړي په دغه شپږ سوه ورځو کې؟ په شپږ سوه ورځو کې تقریبا تعلیم د یو جامع بنیادي جز دی چې باید هغه میرمنو دا حق دی چې باید سبق وایي. خو متاسفانه یو پوره نظام ړنګ شو په دوه زره یوویشت کې، په پنځلسم اګست کې. هغه ټول قوانین او ضوابط د منځه لاړل، لکه پوره سیستم په ځای ودرېدو. کله چې طالبان قدرت ته راوړل، هغوی نړیوال ته دا وعده وکړه چې موږ مکتبونو په نجونو به سختیانې نه راولي او نه په میرمنو. لیکن ورو ورو دغه سیستم دی سختدریز ته واړه او زیاتره تاسو ولیدئ په تقریبا شپږ سوه ورځې کېږي چې د افغانانو نجونو او میرمنو په مخ باندې ټولې دروازې بندې دي. او په دې امید په کورونو کې وي چې کله به امارت اسلامي دا فیصله کوي چې نجونې به سکول مکتبونو ته بېرته ځي. د دې حقیقت اصلي وجه دا ده چې یو خو موږ خپله افغانان زموږ دا مشکل دی چې موږ په یو خبره باندې اتفاق نه کوو. دا ما سل ځله ویل چې دا زموږ د طالبان دا وایي چې کله چې یو مکتب زموږ د افغانستان سیستم چې دی هغه په نورو کومکونو په دنیا باندې ولاړ دی. او د امارت اسلامي وایي چې نه، موږ یهودو نصرانو پیسې د مکتب دپاره نه غواړو، یعنې که هغې کې اقوام متحده راځي، یونیسیار راځي، هم یونیسف راځي. دغه زیاتره دی چې دغه انکار کوي. او متاسفانه دغه غلطي زموږ هم د پخواني په سیستم کې چې کوم هغه خلک په غټو غټو اودو باندې لکه وزارت معرفو دپاره کار کوي، تعلیم تربیه دپاره، هغې هم د افغانستان د سیستم دپاره خاص خدمت نه وکړی. تاسو ته ما وویل چې مخکې نصاب په 2021 کې زما والد صاحب محترم جوړ کړی دی، آرشیف تیار دی. فقط ستونزه د طالبانو دا ده چې دی صرف دغه بهانه نیولې چې موږ د میرمنو دپاره او د نجونو دپاره اسلامي طرز و طریقه دا کوو. اول که موږ دا نظریه خپله هغې ته وړاندې کومه چې اول خو موږ خپله افغانان استو، بیا مسلمانان هم شکر الحمدلله استو، بیا خپله موږ یو کلتوري جامع لرو. اوسه پورې په افغانستان کې خپله نجونې اول د کورنۍ سره ډېر سخت و دغه سره د تضاد سره مقام اخي چې هغې مکتبونو ته غواړي، لږ زیاتره مشران یې نه پرېږدي چې مکتب او زموږ د عزت دی. یعنی میرمن زموږ د هر خوا نه وال کېږي. بیا هغه نجونې چې په دې سطح باندې موافقه شوي چې تعلیم ته لاړ شي، لیکن متاسفانه هغې په دې دومره کوشش باوجود زه اوس طالبانو د هغې دپاره دروازه بنده کړې ده. تعلیم د جامعې د ترقۍ دپاره یو مهم جز دی. بغیر د تعلیم نه یو جامع، که تاسو وګورئ سعودي عرب یو اسلامي ملک دی، زموږ طالبان محترم وایي چې نه، د هغې باچا چې دی مسلمان نه دی، هغې نه زموږ مذهب خور شوی. موږ د هغې عربین دي، موږ عجمین استو. هغې کې یوه هفته مخکې تاسو خبرونه وګورئ، د هغې یو سعودي عرب یو میرمنه فضا ته لاړه، د هغې یو مسلمان سړي سره لاړه، اوس په خلا کې کار کوي، او زموږ نجونې بیچارهګانې اوس د دروازو شاته بندیانې ناستې دي. بله امین صاحب، لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې متاسفانه پخوا هم د معارف برخه کې په هغه اندازه چې باید خدمت شوی وای نه دی شوی،
اوسنی خند څومره غلک پر مختګونه چې په هغه وخت کې موجود هغه نور هم متاثره کولای شي. تاسو ما دا ویل چې هغه وخت هم دغه چورو چپاولو هغه خلکو چې په تعلیم دپاره به تقریبا زیات د اقوام متحده یونیسیار یونیسف په کومکونه نجونو دپاره کول ځکه چې د هغې د بهرني جامې دپاره ټول نه مهم جز چې دی هغې د نجونو تعلیم دی هغې چې دا په دې خبره نه پوهېږي چې ته هغې خو زموږ د غوندې مسلمانان نه دي چې د هر طریقه باندې د هغې پوه شي نو هغه پیسې چې به راتلې اول خپله د هغه انجوګان چې مشران هغې د بهرني ملکونه راغلي خپله ډایرکټرانو هغې نمایي پیسې خو به هغې واخېستې بیا د هغې لاندې به چې کوم افغانانو کار کوي مېرمن امین زموږ غږ لرئ مشکلاتو باوجود هم نجونې او بلې اورم اورم ستاسو غږ اورم مهرباني بابا هغه بیا په دې شمول باندې هغه پیسې به یعنې په هغه جهاز مکتبونو کې نه رسې نه لګېدې خو بیا هم تر یو اندازې پورې ډېرې نجونې د تعلیم و تربیه د برخې نه هغې سبقونه ویل فاکولټو ته او ډېر شخصي پوهنتونونه وو چې په هغې کې ډېرې نجونې سبقونه ویل دروازې ورته خلاصې وې لیکن بدبختانه هغه کسان چې اوس به دا زموږ مصاحبه هم اوري هغې هغه ټولې پیسې ویلې بهرني ملکونو ته وسی اولادونه په د امریکای د استرالیا د لندن په خصوصي پانتونو کې سبقونه ماغه پیسې په خپل اولادونو مصرفوي ماغه شانتي عايشنوس جوش لري دلته جون لري خپل ماغه او لیکن مظلوم کته سم ګور کوم مالدار خلک چې هغه په افغانستان کې فعلا وس نشته هغه ټول بهر ملکونو ته ځنه هغه غریب طبقه بیچارهګان چې امي شهیدان ورکړي امي کونډي په کورنۍ کې دي هغه بیچارهګان هلته هغه انجونی مکتبونه ته نشي تللی ځکه چې د هغې ټول مستقبل په دغه پنجونو باندې ولاړ دی بله میرمن امین که څه هم ډېر غوښتنې په دې اړه وشوې هم په کور دننه هم په نړیواله کچه چې اسلامي عمارت دی په خپل دغه پرېکړه کې بدلون راولي خو لا هم په دې برخه کې ستونزه شته او اندېښنې همدا دي چې د شپږ سوه ورځو په تېرېدو سره لا هم نجونو ته د زده کړو اجازه نه ده ورکړل شوې ستاسو په نظر دغه ستونزې څه دي د ستونزې خو اول خو نړیوال موږ ته خپله په د افغانستان په خلکو باندې زړه نه سوځي دا باید موږ ونه چې نړیوال اوس جنډې جګی چاله د نجونو په مخ باندې مکتبونه خلاص کړي آیا هغه نړیوال چې په افغانستان کې تقریبا څلوېښت کاله دی دا جنګ پیروي کوله هغې ته دا احساس نه و چې موږ بېچارهګانه مېرمنې کوم دا پردې صرف دا زه په واضح طریقه وایم دا په طالبان نه چې خصوصا دا هغه خلک چې د طالبانو زه نه پرو طالب لیک زه حقیقت په انسان وای چې سید طالبان د سخت دریز نیولې لیکن په دې کې د هم د هغې مشرانو د بهرني ملکونو مشران پکې هم لاس لري او هغه مېرمنې چې په افغانستان کې هغه مملکتونو ته کار کوو هغه هم لاس یې واغه کسان نو خبره دا ده چې طالبانو خو دا یو فیصله ډیره د دې لپاره د حکومت لپاره د پیژندلو لپاره چې د میرمنو حقوق د کار ورکولو حق او د نجونو تعلیم تربیه دروازې خلاصې کړي نو دغه ستونزه به ډېر زره حاله شي ځکه چې هغې په خپله هم په د امامت اصلي هم په دې خپل په بینس کې اختلافات په تعلیم د نجونو په تعلیم لري که دغه اختلافات دې خپل د مز نویسي او کوشش وکړي د پښتنو نوم دې بدنام نه کړي ځکه چې زیاتره په بهرني ملکونو کې زیاتره خلک دا فکر چې د پښتانه چې دی یو واشي قوم دی او بډیر جاهل قوم دی او انجل ته اجازه نه ورکړي چې سبق ولوي نو دغه هم زموږ د قومیت او د افغانیت لپاره ډېر سخت ضربه لري دلته په بهرني ملکونو کې نو زما خواهش دی امارت اسلامي نه دا دی هغه روشنفکران چې په هغې کې کار کوي ذبیح الله مجاهد دی یا نور څو کسان دي ستانکزی صاحب هغې نه دا خواهش لرم چې د کوشش دی وکړي چې دغه د جنکیانو د مکتبونو او د فاکولټو دروازې دې خلاصې کړي چې هغه نجونې چې بېچارهګان چې مستقبل په امتحانونو ولاړو آخري کالونو کې وي اوس یې به فاکولټي خلاصې کړې وي خو لیکن دا هم اوس تقریبا دوه کاله کېږي ما مخکې هم دا ویلې چې دا مشکلات به همداسې یو څلور پنځه کاله تېرېږي هغه ماشومان چې اوس مکتب ته تیار وو هغوی به تقریبا لس دولس کلن شي او کومې چې فاکولټي آخري کالونو کې هغوی به ودونه کوي او بېچارهګانو به یې خپل ماشومان څه مصروفوي بله امین صاحب که د ښوونې او روزنې مسلې ته وکتل شي په درسي بهیر کې خنډ رامنځته کېدل پاینده کې بیا جبرانیدای شي که احیانا سچ اسلامی امارات وی دغه پریکړه لند محال او سیخو متاسفانه شپږ سوه ورځې تیرې شوې د دویم تعلیمي کال هم دا دی د جوزا میاشت درېمه میاشت ده د کال جبران به اسانه یي ګورې ما خو مخکې دا خبره کړې چې اول ظلم امارت اسلامي چې موږ شپږ میاشت کې به لږ دا به لنډ مهاله یي هغې سره سیستم برابر دی شپږ میاشت کې دا د ټول نه غټ خنډ دا دی چې یا کېدای شي دی
هغه سیستم چلولو په نظام نه پیږي د طالب تعلیم نظام څنګه چې یا هم کې د اقتصادي ستونزې ولري. نو د موږ همیشه پلاچ د خپل پلاچ د په نور خلکو اچو، دا زموږ داخلي مسله ده، خپل د قومي مشران لرو، عام هلته خپله د هغه کسان چې د افغانستان غربر تجاران دي، هغوی د امارت اسلامي سره په د اسلامي ملکتونه دي رامخکې شي، طالبان سره د خبرو کې ورته وایي چې دا پیسې موږ درکوو، د نجونو او د میرمنو کارونو اجازه ورکړي، دغه کېدای شي دغه ستونزه حل شي. او که موږ په دې تمه کېنو چې موږ ته به بهرني ملکونه کومکونه وکړي او موږ ته به د تعلیم لاره خلاص کړي، دا زه فکر کوم دا یو خوب یو انسان خوب ني. په دې معنی باید موږ حقیقت وګورو چې د خپله د امارت اسلامي او دغه ستونزه خپله باید د افغانستان خپله میرمنې خپله خلک او خپله باید حل کړي، او نه هغه میرمنې چې بهر ملکونو کې غټې غټې انجوګانې د افغانانو د میرمنې په نوم خلاص کړي دي، پیسې نمایي خپل جیبونو کې اچوي او تقریبا یو اندازه افغانستان ته لګي. دا هغې نه زما خواهش دی چې په خپله امارت اسلامي سره دي لاړ شي، د افغانستان حکومت سره دې خبرې وکړي، د امارت اسلامي سره هغې سره دې وعده وکړي چې موږ به تاسو ته داسې دې مکتبونو دپاره یو خاص ذریعه د آمدني فراهم کوو. که دا ونه وي نو دغه ستونزه به جریان لري، لیکن بالکل هغه ماشومان به څه کوي چې کوم یو سبقونه نه شي ویلی، د خپل پلار او مور چې پلار او مور یې په امید راځي، هغې په دې امید چې دا د مکتبونو دروازې به کله خلاصېږي، موږ بېرته مکتبونو ته یا فاکلټو ته ځو. بله امین صاحب، د اسلامي امارت له راتګ نه وروسته یونیسف یادونه کړې وه چې که امارت اسلامي د نجونو درس ته اجازه ورکړي یا هم تعلیمي بهیر له خنډ سره مخ نه شي، دوی حاضر دي چې د ښځینه افغان استادانو معاشونه ورکړي. دغه پروسه ډېره ګرمه وه، تاسو د مالي ستونزې یا هم د اقتصادي ستونزې نه یادونه وکړه. د دې تر څنګ په اوایلو کې کلتوري مسایلو نه هم یادونه کېده. دغه دواړه مسایل واقعا شته دي که نه؟ هغه څه چې تاسو ویل هغه تر ډېره بریده زیاته ده. ما مخکې وویل چې د یونیسیار او یونیسف چې دی کوشش کوي د ملل متحد سره کار کوي، هغې ما مخکې دا ویلي دي چې دغه ستونزه که امارت اسلامي خپله اوس خو فعلا زموږ غټه ستونزه ده چې خپله امارت اسلامي په جهان کې منل شوی حکومت نه دی، هغې کوم خاص میرمنې دغه نه لري، سازمان نه لري چې هلته خپله میرمنې ولیږي، او هلته په بهرني ملکونو کې هر یو میرمن وایي چې زه د افغانستان د میرمنو مشره یم، هر یو وایي چې دا باید زه باید مخکې ته لاړ شم. زموږ د افغانانو غټه مسله دا ده چې هر یو کوشش کوي چې خپل ځان مخکې کړي، هغې دا کوشش نه کوي چې د یو د مسلې حل راوباسي چې آیا موږ د آینده نسل دپاره څه شي وکړو. او کوشش دې امارت اسلامي وکړي چې د خپل یو سازمان د میرمنو جوړ کړي چې هغې کې هغې خپله پوهېږي، هغې کې هم دې دا موږ نه شول چې امارت اسلامي کې تعلیم یافته خلک شو، ډېر تعلیم یافته خلک لري. دغه ستونزه دې حل کړي، یونیسیار او یونیسف ته دې خپله برنامه وړاندې کړي چې موږ دغه شرایط لرو، په دې شرایط کې به نجونې او میرمنې سبقونه وایي، خو لیکن دا دې هم د ذهن نه ونباسي چې موږ خپله افغانانه سي، موږ کلتوري معاشره لرو، لیکن که دې هم نور شرایط لري هغه باید یونایټډ نیشن اقوام متحده ته یا نور ته وړاندې کړي. بله امین صاحب، شپږ سوه ورځې څه تغییرات راتلای شوای چې باید دې ته توجه شوی وای؟ تخنیکي همکاران وایي لنډې دمې ته ځو، دمې نه وروسته بېرته راګرځو. د نجونو د زده کړو په اړه له میرمن یاسمین امین سره بحث لرو. یو ځل بیا هم ستړي مشئ، د مهراق خپرونه ده، تاسو هم په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. نن د افغان نجونو پر زده کړو باندې بحث کوو. څه باندې شپږ سوه ورځې کېږي چې له شپږم ټولګي نه پورته افغان نجونې ښوونځیو ته د تګ اجازه نه لري. زما د بحث میلمنه د ښوونې او روزنې د برخې فعاله میرمن یاسمین امین ده. امین صاحب، یو ځل بیا هم ستړي مشئ، افغان نجونې هم په وار وار له اسلامي امارت نه دا غوښتنه کړې ده چې په دې برخه کې د خپل پرېکړه کې تغییر راولي، ځکه دوی خپل راتلونکي ته اندېښمنې دي. ولې د حکومت په تصمیم کې تغییر نه راځي؟ ما مخکې ویلي چې طالبانو که دغه سخت دریز همیشه همداسې برقرار اوسېدي، د افغانستان د نجونو سرنوشت به هماغه فرعونیت ته او هغه تور نظام طرف ته ځي چې افغانان میرمنې به په جهان کې تعلیم نه لري. که تاسو وګورئ، افغانستان اولین ملک دی چې اوسه پورې په اسلامي ملک دی، په اسلام نور اسلامي ملکونو کې نجونې مکتبونو ته ځي، فاکلټو ته ځي،
ما تاسو ته مخکې هم دا ذکر کړو چې د سعودي عربیه په غوندې یو مملکت چې هغې نه اسلام خور شوی زموږ محمد صلی الله علیه وسلم د هغې ځي پورې تعلق لري، د هغې مېرمن نن په فضا کې ګرځي او زموږ بیچارهګان نجونې په سخت دریز سیستم کې اوس دروازې ته. ما مخکې هم دا سلهاو ځله ویلي چې دا مسله زموږ د مشرانو د خوانه چې هغه قومي مشران چې د امارت اسلامي سره کېنلي هغې خو د امارت اسلامي په سیستم باندې دا کوم اغېزه نه کوي، ځکه چې د هغې د ټولو مشرانو د ډېر معذره سه ټول لورګانې په اسلام آباد یونیورسټيګانو کې سبق وایي، په امریکا یونیورسټيګانو کې، په لندن کې، په قطر کې، په شخصي پیسو سبقونه وایي. لیکن بیچارهګان افغانان دغسې دا یوازې پړه به اوس موږ په طالبان نه چو، دا نظام د تعلیم بندیز دا درېیم څلورم ځل دی. دا هم د رباني صاحب او د حکمتیار صاحب دغه پیرزوونې دي چې اوس طالبان مخې ته وړي. نو زه هغې خپل اولادونه بهرنیو ملکونو کې سبقونه ویلې او لیکن د غریب ملک په د ملک مملکت هغه نجونې اوس پورې بېکاره او بې سواده ګرځي. او د طالبانو هم دغه د امارت اسلامي دغه دغه سخت دریزي به همیشه د افغانانو نجونو او مېرمنو همیشه مستقبل به تورتم شي او اخر به داسې کار وشي چې دغه نجونې او مېرمنې ما سلهاو ځله ویلې څنګه چې امارت اسلامي د په خپل خودکش حمله کړم دغه جنې مجبور شي چې خپل ځانونه نور هغه کوم دغه نه لري خودکش حمله به شروع کی په خپل په امارت اسلام. امین بله امین صاحب تاسو یو څه اشاره وکړه چې قومي مشران د اسلامي امارت ته مراجعه وکړي، د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې په برخه کې نړیوالو هیوادونو په شرط هم دا وړاندې کړی چې ښځو ته د کار اجازه ورکړل شي، انجونو ته د زده کړو اجازه ورکړل شي، دلته بشري حقوق نقض شوي، که طالبان دغه مواردو ته توجه وکړي د رسمیت پیژندنې په برخه کې به له دوی سره همکاري وکړي. تازه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت هم یادونه کړې چې تر هغه به اسلامي امارت په رسمیت ونه پیژني چې په خپلو پرېکړو کې بدلون رانولي یا هم موقف کې نرمښت ونه ښایي. دا د رسمیت پیژندنې مسله دوی ته څومره داسې اسانه ده چې دوی حداقل دغه د نجونو د زده کړو په اړه هم داسې یو تصمیم نه نیسي چې حداقل یوه لاره ورته خلاصه شي؟ دوی د نړیوالو خبرې نه مني، څنګه به د قومي مشرانو خبرو اترو ته دوی توجه وکړي؟ که تاسو وګورئ امارت اسلامي زیاتره مشران دا وایي چې دا زموږ داخلي مسله ده او زموږ داخلي سیستم چې دی هغه په جرګو باندې ولاړ دی، موږ مشران لرو، قومي جرګې لرو. هغه د امریکې نه به موږ دا هیله نه کوو چې هغې امارت اسلامي ته د یو میاشت څو میلیونه ډالر ورکوي چې هغې د خپله د غربت او دغه د منځنوي سي. هغې امارت اسلامي خو خپله باقاعده هغې ته آمدن روان دی، که د هغه د اقوام متحدې د خوا نه دی، که هغه د امریکې د خوا نه دی. لیکن ستونزه د دې هغه باداران چې دلته دغه ورکوي اشاره ورکوي، کیدای شي دغه سیستم دا خو سیاست دی، موږ د دې په سیاست باندې ډېر رموز سیاست لري امارت اسلامي. کیدای شي هغه باداران ورته وایي چې اوس مکتبونه مه خلاصوي، امریکا دا د امارت اسلامي نه وایي چې موږ امریکا ته شکست ورکو. امریکا ته خپله افغانانو شکست ورکړی، نه ورته امارت اسلامي شکست ورکړی. موږ 4 میلیونه افغانان د لاسه ورکړي دي، که امارت اسلامي داسې فکر کوي چې موږ امریکې همدغه امریکا د یو اتم بم په افغانستان استعمال کړي، نه به امارت اسلامي او نه به نور بیچارهګان افغانان دي. خو خبره دا ده چې دې سره هم د نورو قدرتونو لاسونه هم شته، دې سره په تعلیم په برخه کې. هغه پښتو کې یو متل دی چې زه به تاته وایم چې دا خبره کوو ته به شاته انکار کوې. د امارت اسلامي دومره قدرت نشته چې هغه د عالمي سطح سره دومره یو ټکر وي. کوشش دې وکړي چې دغه خپل سخت دریځونه د مین نه وړي، د اسلام په خاطر، د مظلومو مېرمنو افغانو په خاطر دغه قوانین دې د مین نه ویسي، نجونو ته سبق اجازه ورکړي. که تقریبا 6 ورځ یو ورځ چې تېرېږي د یو ماشوم کلونه کلونه مستقبل تباه کوي. نو 6 ورځ تاسو فکر کوئ چې څومره موږ 9.5% مېرمنې لرو، د هغې ټول مستقبل تباه او برباد دی. که امارت اسلامي په دغه سخت دریځونو کې همداسې جریان لري، نو څنګه چې نور نظامونه د مینځ دا هم یوه ورځ د مینځ نه تللی. کور ودان، ډېره زیاته مننه د ښوونې او روزنې او د مېرمنو د حقونو فعاله مېرمن یاسمین امین چې په نننۍ بحث کې زما مېلمنه وئ. کور ودان، راته ژوندی اوسئ. له تاسو نه مننه. زموږ دا خپرونه پر همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا ښه وه. لا لیدلو مو مننه.